ریاګل له هغه جنو څخه ده چې غوړی مکتب ته لاړ شي او درس وایي، خو د ژوند ناسم شرایط هغه درس او تعلیم ته نه پرېږدي او مجبوره ده چې خپلې کورنۍ لپاره یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي. د هغې ارزوګانې ډېرې دي، خو په داسې ځای کې زیږېدلې چې د کتاب او قلم پر ځای هګۍ په غېږ کې نیسي او د ژوند اړتیاوې ورباندې پوره کوي. مکتب ته به چې موږ لاړ شو، موږ به د هګۍ به موږ ته څوک خرڅي کړي. زه خو هګۍ خرڅوم، ما او هغه ورور مې همدغه کور چلوو. ما او هغه ورور چې مې کار ونه کړي، موږ ته به نه څوک ګټه وکړي، موږ ته به څوک د هغه راوړي. خلک هم کاکا ترټي راته وایي نه درنه اخلو، په خبره پوهېږي نه پوهېږي، خو لاړ شو حیران کینو. نور یو ځای کې کینو، بل ځای کې کینو. اپم پاله او غپم کې چې هګۍ خرڅوم، پم پاله نه پرېږدي، هغې ځای نه شړي. خو موږ مجبور یو، کله دې پم ته راشو، کله هغې پم ته راشو. نور چې د شپې راشو یا ډېره ګټه یې زموږ د اخیستلو نه هم هغې خوا نه شته، خو هم موږ ډېر خفه یو چې موږ به څنګه خیرې کوو. جمعې را روان دی، چې نشته چې کورتۍ نشته، پیسې نشته چې ځان ته چې واخلو، موږ به څنګه کوو؟ آیا زیاګل دې نړۍ ته د همدې لپاره راغلی چې کړبونه وویني؟ آیا هغه د لوستلو او برابر اوسېدو حق لري او که نه؟ زما بچان مثلا یو تعلیم وکړي او درس وکړي، زما حق به م وپېژني، ښه به م شي، تعلیم یافته شي. زه نور د خدای نه څه غواړم، ولې نه یمه خوشحاله چې زما اوس خو چې لېږم، خو د مجبورۍ لېږم، د ناچارې لېږم. چاره مې نشته، ډوډۍ رانه غواړي، چای رانه غواړي، قطغ پلار خو هغسې خدای پدرولی. نو اوس خو زه مجبوره یم، ناچاره یم چې زه پرې هګۍ خرڅوم. دغه ستا یا د چا جامې راورمه، دلته یې مینځمه، ورمه ورته ورکوم، خپل وزار رزق د دې بچانو ته پیدا کوم. ورور هېڅ مین تر نه دلدلي، نه نه راته ګټه راوړي، نه راته وټه راوړي، نه قصه کې دی، نه داسې وایي دی زما بچان دي که دا د بل چای دي. دغسې پلار خدای ورکړی ورته.